ملګرو سلامونه او هسې لایو رالم موږ هم ناوخته راتلو او داسې ده چې د جمعیت علما اسلام د مولانا پل الرحمن صاحب تقریر دې وخت کې ما کته نو لایو روانو په 400 کې دا ګاډي واپس هم را روان دي نو لکه ډېر خلکه ترې راواپس شوي دي تاسو وینئ دغه یو ګاډی چې کوم دی دې نه مخکې 2 پلینکو چې ما ولیدلې چې هغه لاړلې او دا د مرزو پلینکو چې دی ها دا مرزو ته ځي نو جلسه روانه ده د هغه تقریر دې وخت کې ما اوس کته نو لایو روانو او دلته کې 400 ته بیا ګاډي روم رسېدل واپس نو هسې دې پورې مې خبره کوله چې دا ډېر خلکه بس هسې پکې لاړ شي داسې او ډېر دا ده چې خلک ډېر تلي وو نو ډېر ترې واپس شوي د هغه تقریر دوران کې دا د هغوی چې کوم دی نو واپس را روان دي نو دا مې درته هسې ښوده دې نه مخکې 2 پلینکو چې روانې دي کوم پلینکو چې زموږ نه مخکې دی که نه د دې نه 2 پلینکو چې نور هم مخکې روان دي او دې وخت کې دا تورنځی دی او دا د مرزو ګاډي دي خو د 400 نه د محمد احمد خان په قیادت کې لویه قافله تلې وه او دغه شانتې د برسټر رشید عبدالله په قیادت کې غټه قافله تلې وه تنګي نه مفتي ګوهر علي شاه صاحب او دغه شانتې ظفر علي خان په قیادت کې غټه تلې وه او 400 چې کومه ده نو هغه وله محمد خان کور کړله دا وګورئ جي دا ګاډی پاتې شو په سورلۍ کوزۍ نو ډېر ګاډي مخکې روان هم دي خو نن زموږ په 400 کې د نوه سیټې په نوم باندې چې کوم پراجیکټ افتتاح وشوله موږ 6 بجې تللي وو اوس واپس شو ډېره غټه دستوره لاهور اسلام آباد نه خلک راغلي وو او ډېر لوی پراجیکټ پرانیسته شوله څه سره چې به زموږ 400 نوره خو هم په ترقۍ شي چې په ښه نظر ورته وګورې نو په سوونو خلکه به کې په روزګار دي او یو ډېر لوی پراجیکټ چې کوم دی نو دی او په زرګو خلکه دغه دستورې له راغلي وو د 400 پکې خو مو پېښور خو مو او دغه شانتې د اسلام آباد او د نورو ځایونو خو مو نو پکې لایو رالو صرف مې دغې پورې چې پل الرحمن صاحب تقریر روان دی او ګاډي دې وخت کې 400 کې واپس کورونو ته روان دي او دا غالبا چې 11 بجې کېدو کې دي نو دغه څو خبرې مې شریکولې اسدګل ډېره مننه خاني جاز ډېره زیاته مننه او دغه شانتې عبیدالله ډېره زیاته مننه او رازي ګل او سلطان حامده وعلیکم السلام ضرور سنگه روزي ګل وعلیکم السلام د ټولو ملګرو سلامونه آباد اوسئ خوشحاله اوسئ قدرمند اوسئ او په خندا راته اوسئ او همیشه راته روغ رمټ او د مینې نه ډک اوسئ آر جے یار محمد بنیری آر جے ډېره مننه یار محمد صاحب سمیع الله سلام وعلیکم السلام ټولو ملګرو ته سلامونه او احترامات او دغه لږ وخت له بس د سره مخامخ شوم د مخامخ کېدو مطلب مې دا چې ما دا ګوره دا ګاډي روان دي ښه نو صرف ما وی چې په دې د سره زه ذکر وکړم چې د هغې تقریر دې وخت کې لایو روان دی او دې وخت کې چې کوم دی نو ګاډي واپس شو سمیع الله امین ثم امین سید غنی اپریدي وروره ډېره زیاته مننه وعلیکم السلام قدرمن شي بریالي راته اوسئ محمد یاسین ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ او یار محمد صاحب کوم ریډیو له کار کوي زمونږ پیژنګلو ور ریډیو ده ښه یار محمد صاحب
له 20 کسه هم پېژني نو دا هم په ریډیو پېژني او دا منو چې حاجي احسان الله خان مننه وروره ستا د دې ګل رالیږلو قدرمن شي او خوشحاله راته اوسي دا ځای په ځای د پلینکوټ چې کوم دی نو سورلی کوزي سورلی داسې چې کوم دی نو ورکران راختلي دي هغه ورکران چې کوم دی نو هغه ځای کې کوزئ نو نن چارسده کې ډېر لوی پراجیکټ افتتاح وشوله شاهد علي صاحب وعلیکم السلام مننه وروره اسدګل وایي چې ویډیو مې درلیږلې ده د څه ویډیو اسدګل وایي ویډیو به ګورم او د دې انسان مثال د میږي دی ښه د میږي سار د سوړي نه روزي د ماښام چې شي نو دی سوړي ته ننوځي دغه شانتې زمونږ مال دی سار روزو او اوس کور ته روان و سید غني افریدي هلکه رور د پدرامان جلسې ته مزه نه زه خو دلته دغه کې وم دلته زمونږ په چارسده کې نن یو ډېر لوی پراجیکټ و نوه سیټي په نوم باندې یو ډېر لوی پراجیکټ پرانیسته وه هغې له تللی وم اوس سهار مې جلوسونه هم لیدلي او اوس واپسو کې مې په فیسبوک هسې کولو کړو نو د هغه تقریر لا روان و تقریر خو به یې ګورم ضرور او سرخد علي صاحب مننه علي جانه ستا هم مننه ښه بلکل ښه یم بس دغه یم روغ رمټ یم او خبرې درسره کوم نو دا مې دا کتل چې د هغه تقریر روان دی دلته کې دا د سختې ورکران چې کوم دی نو دې کورونو ته هم پکې رارسېدل نو دغه مې ویل چې مشران مې له هلته وي زه کالې ته روان یم وروره کور ته روان یم حسین ګله کور ته روان یم وروره زمونږ مثال د میږو دی که نه سهار روزو ماښام ځو ورځ تېره شوه په ژوند کې مې یوه ورځ کمه شوه نن هم څه ګټه وکړله بس په دې سوچ پکار دی ستړی به اوس کټ ته پروزو بس په کومه ډډه چې وده شو که نه نو په هغه ډډه بیا پاسو سهار ټوله ورځ تېره شي ژوند کې یو لمحه یو کړی کمه شو په دې سوچ پکار دی دغه زمونږ ژوندونه دي مونږ په تاویلي ماویلي غیبت کینه بغض حسد انا په دې کې چې کوم دی نو ورځ تېره کړو نو خدای هم په حال رحم وکړي ډېر کمزوري یو او په ایمان هم ډېر کمزوري یو په نوم مسلمانان یو منافقت من کې دی هر څه من کې دي نو خدای دې رندار څه لرې کړي بلال احمد صاحب مننه دی کوم وعلیکم السلام وروره او نن یې شیرې مزاري ګرفتاره کړې وه او وی پرېښودله دا ښه خبره ده جواد علي وعلیکم السلام مننه وروره اجمل سید وعلیکم السلام ملګرو داسې ده که نه ګوره دا هر چا خپل لیډر دی خو یو به دې ته ګورو چې یو پکې د ایمان خیال ساتو چې د دې پکې موږ پوره دې ته توجه کړو چې یو سړی پکې د بېایمانۍ کار کوي نو د هغه خو ملګرتیا نه کوو او په دې لیډرشپ باندې جګړې نه دي په کار موږ په دې باندې یو بل ته کنځلې کوو که نه نو نه دي په کار چې موږ په دې باندې یو بل ته کنځلې کوو نصیر خانه مننه وروړه زړه ته دې نږدې یم الله دې ډېر خوشحاله ساته ورور مې شهزاد مومن شهزاد صاحب ډېره زیاته مننه جاوید علي اوس وروره بس په لار روان یم کور ته شهزاد مومن صاحب خوشحاله اوسئ نو ما یې په دې لیډرشپ باندې جګړې مه کوئ لکه ګوره قبر کې زمونږ نیمران خان په کار راځي او نم پلی رامان په کار راځي او نم سراج الحق په کار راځي او نم ابتاب شیرپور په کار راځي او نم زرداری په کار راځي او نم چې کوم دی نواز شریف په کار راځي خپل عمل به هم په کار راځي نو سیاست په کوو دا نه چې سیاست په نه کوو ووټ به مچو د چا له هم خوښ وي هغه له ووټ هم ورکړو خو جګړې پې ونه کړو یو بل سره پې بدۍ ونه کړو دا سیاسي لیډران خپلو کې یو وي غورې ښه یو بل په سټیج ردې بدې وایي خو چې وخت د موقع راشي او د مفاداتو وخت راشي نو ټول بیا په یو میز ناست دي نو په دې باندې به جنګ جګړې نه کوو یو وایي هغه ډېر ښه دی بل وایي هغه ډېر ښه دی په دې کې مونږ خپلو کې روان شو یاره مونږ له ښه هغه دی چې کوم کې غریب خوشحالي
کوم کې چې زمونږ د عمل ترقي کوي او کوم کې چې ارزاني وي. ضیاء الله مننه کوم وروره، قدرمن شي. ضیاء الله وعلیکم السلام. نو ملګرو د دې خبرو مونږ خیال وساتو، زمونږ جن ملګه خوي دلته کې مونږ وینو د واتساپ ګروپونه دي، په دې کې داسې جګړې روانې دي او دې ته نه ګوري. اوس ما یو نیوز شیر کړ، نیوز ښه یو نیوز مې شیر کړ، د دې دپاره مې شیر کړ چې زه خلکو ته خبرتیا ورکړم. زیشان پیردوس شیرپو یو ډېر تکړه اکټیویست او زمونږ د علاقې فخر او زیشان زنده آباد او زیشان مې په دې خوښ دی چې نظریه به موږ سره نه یو ځای کېږي، خو د کلي علاقې خیال ساتي، د کلي د علاقې د هرې پارټۍ خیال ساتي. یعنې تحریک انصاف کې د هغه ډېر جوور رسایي ده او ډېرو خلکو سره تعلق دی، خو اصولي کس دی، بس په سیاست چا سره جګړې نه کوي. پاینده جدون سلامونه وعلیکم السلام وروره. او زیشان 400 کې نوه سیټي په نوم باندې یو ډېر لوی پراجیکټ هغه ووته او دا چې پی ټي آی والا دي. فضل خان ولا راغلی و، شهرام ترکیه ولا راغلی و، فضل شکور خان ولا راغلی و، کامران اکمل د کرکټ کلاړي ولا راغلی و، وهاب ریاض ولا راغلی و، محمد اکرم ولا راغلی و او زلمی ټیم چې کم دی نو ولا غونډ راغلی و. حسین ګل زه خو د شیرپو یم نو چې د شیرپو یم نو په شیرپاوالو فخر کوم او نور د هرې پارټۍ کوریج کوم، ریپورټینګ یې کوم، هر څه یې کوم که نه، خو کلی مې شیرپو دی نو د کلي نه بار نه وځم، بس هر څه وي نو کلي سره کلی کوم. او زیشان رور ته مې پته ده نو په هغې باندې زه دغه نه کوم. یو سړی به و چې د کلي که نه نو حسین ګل وایي زما شیرپو کلی دی نو بس تا ته نوره ښه پته ده. نو په دې وجه باندې په دغه کې خبرې نه کوم، خو ریپورټینګ د هر ځای کوم. بلکل زیشان ډېر غټ پراجیکټ و، ډېرې غټې غټې خستې وله راغلې وې د لاهور نه، اسلام آباد نه او پېښور نه او بیا د 400 پکې ټول سیاسي سماجي خلک راغلي وو او ډېرې غټې غټې خستې راغلې وې پکې. نو ډېر ښه پراجیکټ ابتدا شو، دې سره به زمونږ 400 نور هم په ترقۍ شي، نور هم په پرمختګ شي، نور هم مخکې لاړه شي. نو خپل ځاني ډېر زیات خوشحاله شو چې دغه شانتې پراجیکټ راشي او دا د بحر اټون په شانتې لوی پراجیکټ دی. 400 کې داسې برخي اټون دی، برخي هغه د نسختې او د ډېر زرداد په منځ کې دی او دا نوه سیټي اسلام آباد نه پس چې کوم دی نو 400 کې غټ پراجیکټ او زیشانه دا لاره خو پېژنې که نه نو زیشان له کلي نه بهر دی، زه یم چې کلي ورته لږ شانتې یاد کړو که نه نو زیشان ته پته لګي د کلي دا لار ورته وښایو. دا دی رومانجانه نه خفه کېږم انعام جانه او زه د خپل ځانه مطمئن یم او بس ستا په نظر کې پزول یم نو اوس د دغه علاج را سره نشته دی او الله دې کړي چې ستا په نظر کې هم ښه شم، خو لږ مې ډېر سټډي کړه نو پته به ورته ولګي. او محمود خان صاحب ډېره زیاته مننه. زیشانه دا د ستا د کلي لار ده، زیشان ته بیل سړک دا ولې ملګرو تاسو ګورئ که نه، د زیشان چې زما په دې ویډیو کې راغلی دی دا د ده د کور سړک دی او دا د کامیابي را ځان ته سړک بالکل یو کړی دی او خیر ټوله 400 خو د کلي خو کلي کې که نه نو مونږ خو د کلي په خیاس ګورو. د نروره ډرایوینګ زه نه کوم، ضیاء الله او ډرایور کوي او
یار محمد صاحب مننه. حسین ګله بالکل حسین ګله خدای دې وکړي چې دې کې د انصاف بولباله راشي، انصاف په عملي توګه راشي، نو دا به ډېره ښه وي. نو زما او ستاسو به لارې جدا کېږي، خو دا خو زه په لومړي ځل داسې لایو رالم او منم داسې ملګري شته دي. دا ځان راته لږ داسې لوی لوی ښکاره شو. ګوره چې ملګرو راته ډېر ښکلي ښکلي کمنټس وکړل. او محمد خان کور ته روان یم، کلی سلام وعلیکم السلام. کلی نظر مې کم دی، نور را سره نه ښکاري. شهزاد خان وعلیکم السلام. او هارون افریدي صاحب ډېره زیاته مننه. او دې کې لږ شانتې غلی شه. ګوره زیشان چې زه خبره کوم، زیشان فردوس، ګوره ښه دا زیشان فردوس، دا وګوره جي فردوس آباد ښه، دا وګوره دا زیشان پکې کور نه ده. زه به زه دا ملګرو دا ځای مې ورته په دې وښوده چې ما تاسو ته زیشان دی په لار روان یم، نو د هغوی کلي ته لاړم. ضیا خان الله دې خوشحاله ساته، کالي ته رورسېدم بلکې کور ته رورسېدم. الله م راته ژوندي خوشحاله بریالي او کله هم زمانه خفه نه ساتي. به دا من الله نه دعا ده، الله راته خوشحاله ساته. ګوره مې دا ګوره زموږ په کور په مخه یو ټرانسفارمر راغه، نو ځکه زه وایم چې کلي د کلي سره به کلي کوي، نو کلي م خیال ساتي. او دا په خپله کوڅه راننوتو، الله یو په دې و چې حالاتو په تناظر کې. او دا چې کوم دی د مین روډ نه راکوز شو که نو دا خپل کور ښه. او دا کور راله ظالمانو په ګولو سوري کړی دی. دا ورې راله دومره رشتېدار داسې ښیم ورږه ښه. دا چې په دې ورې راله ډزې کړي دي ظالمانو، خدای دې تباه و برباد کړي که نه. دا مې در تاسې ښوده، دا مې در تاسې ښوده. خوشحاله اوسې وروره، قدرمن شې، به چوټي در نه اخلمه. او علف خان شیرپو یې به ښه مننه.